دا درسه د قطر د دفتر نه نیولې د سولې د عالی شورا پورې او دغه ډرامې چې د ترکیې کې چې وشلله دغه رقم ده نو دې نه وروسته چې اوس امریکا هم وایي چې خبرې نه کوم طالب سره طالب سره چې خبرې نه کوي نو داعش سره خو بیخي د خبرو سوال نه پیدا کېږي که نه دا خو نه کېږي چې طالب سره خبرې نه کوم خو داعش سره به دروازه وازوي دې نه وروسته دغه دوکانونه چې د سولې په نامه جوړې شوي سولې عالي شورا امتیازات پکې خلک اخلي تنخواګانې لویه بودیجه ورته دغه کېږي د دې سرنوشت به څنګه وي دا لوبه به هم روانه وي او هغه جګړه به هم روانه وي که نه دا باید وتړل شي ځواک صاحب هغه رسمي جوړښتونه دي هغه څوک له منځه نشي وړای هغه به په خپل قوت پاتې وي او بودیجه به لري مصارف به تامین وي او وظیفه به څه وي لکه چې پخوا یې درلوده پخوا یې هم چندان وظیفه نه درلوده په راتلونکي به هم نه لري عرض می دادی که د سولې شورا یا حکومت زما هدف دادم دا په دې خاطر دا جدي سوال ده چې مطرح شوی دی نن سبا ډېر خلک چې دا مراکز هم باید وتړل شي آیا حکومت ته لکه دا څنګه چې دریځ نیولی د سولې دپاره ټولې دروازې بندول دا معقول کار دی یا دوی خو خپل خبره تصحیح کړه یعنی دغه دروازې دغه دوکانونه ستاسو په اصطلاح او دغه جوړښت دا ځکه ادامه پیدا کوي چې دوی وویل چې موږ د هغه مخالفینو سره چې جنگ را سره کوي او هغه چې راځي ټوپک ایږدي سر ټیټوي هغو ته خو مشکل نه لرو نو دغه شورې سولا به ورسره خبرې خامخا به معاش غواړي خامخا به یو امتیاز غواړي یعنی داسې نه کېږي چې بېله یو میکانیزم دوی راسي دغه به یو مصروفیت وي او د دوی جوړښت دپاره به بقا ورکړي او دوی په خپلو خبرو کښې دا په پام کښې درلوده دا دوستان دې تشویش نه لري هغه په خپل قوت سره پاتې دي ځکه پاتې دي چې حکومت هم دا خپل په اعلان کې تعقیبي اعلان کړي تعقیبي اعلان په دې معنا چې ټرمپ اعلان کړه دوی هم ورپسې سمدلاسه دا اعلان کړه مونږ ته دغه فرق یې و چې که څوک راځي و ټوپک پر مځکه ایږدي نو بیا به موږ د ده سره څه وکړو ورسره کښېنو یعنی د سولې مذاکرې په ټوله دنیا کې همداسې دا که څوک ټوپک دي خلک یې وژني ماموریت خو به غواړي چې تسلیمېږي یو ماموریت خو تسلیمېدلو مخه خو څوک نه یو ماموریت خو به غواړي یو امتیاز خو به غواړي یو کاغذ خو به نوشته کوي یعنی هلته به هم یو قرارداد وي داسې ښیي چې دوی هم راغله یو اتوریته د ځان سره راوړه خاص د تسلیمي د داسې وکړو چې دا چې ډاکټر صاحب اشرف غنی وایي چې زه سوله د جګړې په میدان کې لټوم او ټرمپ خو واضح ښکاره وایي چې خبرې مبرې نشته دی طالبان فقط لکه پرونو پورې چې نیک کارونه کول او نن خلک وژني طالبان که خلک وژني خو پرون هم وژل او نن هم وژني بې ګناه خلک یې پرون هم وژل او نن هم وژني نو دی اوس سره بایکاټ اعلانوي نو دې نه وروسته د سولې خبرې به معنا څه ولري یعنې که څوک یې کوي که کومه ډرامه جوړېږي په دغې حکومت او د دغې حکومت په دې سیاست به څوک څنګه باور وکړي چې رښتیا هم سوله کېدونکې ده په دې کښې خو هېڅ شک نشته چې پرون هم چا نه کوله پرون هم دا د سولې خبرې هغه چا کولې چې پر سولې باندې هېڅ عقیده نه درلود د افغانستان ډېر ولس په پوهېدی چې نه دوی د سولې دپاره ور کسان دي نه د دوی په ظرفیت کې سوله راتلای سي او نه دوی سوله عقیده پر لري اوس نو یو څه سره رڼا پیدا کړه هغه دا پیدا کړه چې دوی رسمن اعلان کړه چې دغه ور او دروازه مو وتړله اما هغه چې دا جوړښت به پاتې دا جوړښت خو اصلا یو دولتي او استخباراتي جوړښت دی په دې معنی چې دا به د ابد دپاره وي تنخواوې بې حواله وي تاسې کولای سئ چې موږ په نظامي سازمانو کښې متقاعدین لرو احتیاط لرو دغسې په مامورینو کښې هم منتظر خلک لرو کېدای سي چې د انتظار په حالت کښې دوی خپل امتیازات حقوق واخلي زما عرض دا دی چې اوس خبره دې ځای ته ځواک صاحب راورسېدله چې دا لاره کاملا یو رڼا ته ورسېدل په دې وختو کښې چې ښاغلي ټرمپ دا اعلان کړی دی باید کړی وای د طالب په مقابل کې دا اعلان دغه یې وخت و ځکه چې دلته نور جهان هم ویله چې طالبان د دا ټوریزم کلمه و عنوان نه دی ورته استعمال شوی روسیې هم ویله چې زه په مذاکراتو کې
برخه اخلمه هغه د انډونیزیا ولسمشرم یو ورځ یا دوه ورځې د مخ افغانستان ته د یو برنامه سره راغی اوس نو ترامپ دا اعلان کړی چې یا زه به دا خپل ستراتیژي ډېر روښانه اعلان کړم چې که تاسې په راتلونکي د دې سره کښېنئ معنا د ټوریستانو سره کښېنئ تاسې هم دا زما خطي فاصل تعقیب کړئ مشر تاسو ویلي چې راغلی وو نو د هغه د سفر ټول راسره وړله فقط هغه د ارګ په جمعیت کې سره یو ځای مونځ کول و بس یا ځکه چې سول امکان نشته که نه برنامه تنظیم شوې د ځان سره راوړه دا چې موږ ده ته د ده د خبرو په جواب کې چې دی ویل زه د سولې د کومک د تامین دپاره راغلی یم موږ ورته وویل چې موږ سوله د جنګ په میدان کې ګټو دا خو د ده پذیرایي وه موږ اوس وتوانېدلو چې د اندونیزیا ولسمشر ته چې د یو قوي اسلامي هیواد مشرتوب پر غاړه لري او ډېر ښه کار یې کړی وو چې راغلی وو پاکستان ته هم ولاړ موږ داسې جواب ورته ورکوي چې دغه مو په ډیپلوماتیک لحاظ دغه زموږ استقبال او پذیرایي وه چې د هغه څخه مو وکړله او ده به هم د ځان سره چې ولاړه اندونیزیا ته نو ده وویل چې په توبه سو او توبه یې وایستل چې زه څه سو چې د هغه جغرافیایي محدودیت څخه راووتلم هدف یې دغه و چې زما برنامه چې مې هلته یووړه او د دوی پذیرایي دواړه چې سره یو ځای کې دی دې ته اړ یستئ چې خپل خاورې ته ورسېدی نو سجده یې وکړله چې د هغه ځایه راووتم په خیر سره راووتم زیاتره هدف هم دغه و دلته و چې د ده سره د سولې په پروګرام کښې یو نږدېوالی راغلی وای ده به نو د امید سره تللی وای د دې پړه هېڅ امید نه درلود بې له دې چې دغه کار یې وکړي یعنې که خبره خلاصه کړو سولې ته نو هېڅ امید نه شته زه د عرض درته کوم وګوره متحده ایالات ښه یو شیبه درته وایم چې دا حکومت دغه حکومت چې موږ تاسې وایو یو د مدیریت خبره ده یو حکومت په کل کښې دی په دې حکومت کې معتقد خلک شته په دې حکومت کې وطن پرست خلک شته په دې وطن کې په خبره ولا په دې حکومت کې هم څه ولس خو ولس دی زما عرض دا دی چې دا ستاسې خبره دقیقه ده دا پالیسي مصنوعي پالیسیانې دي ماتېدونکي دي دا طبیعي نه دي او نه نسه ده کېدلی شي چې د زور په وخت کښې د زور او فشار په وخت کې دا پالیسي دړې وړې سي لکه چې په نړۍ کې سوې ده راغلو ودې ته چې اوس خو دا ستاسې خبره دقیقه ده ځکه متحده ایالات وایي چې دوی په میدان کې ماتوم هغه مې وایي تر څو چې یو عسکر دلته یې جنګ کوم دلته هېڅ نو فاصله پاته نه شوه فاصله پاته نه شوه دا ورسېدل د تقاطع نقطې ته د تقاطع نقطه دا ده او موږ هم زموږ حکومت هم هغه تایید کړه بنا ځای نشته ولې دا په دې معنا نه دی چې د افغانستان اولس او هغه څوک چې د سولې پر خوا دي بېکاره ورته کښېني او ناامیده وسي زه په دې عقیده یم چې لارې چارې شته او هغه لارې اما یو شیبه ځواک سبزه کړي چې زما امیدواري ولې زیاته سوې ده زما امیدواري زیاته سوې ځکه زه وایم چې ترامپ په دغه خپل اعلان کې سخت خطا وتی ده د افغانستان د سیمې او د نړۍ د اوضاع څخه سم برداشت نه دی کړی سره دی چې ده په دا خپل وینا کې روس ته هم ګوت څنډنه وکړله او چین ته هم وکړله دا خپل په وینا کې په روسیه ته هم د یو نظامي قوت په ایس او چین ته د یو اقتصادي قوت په ایس د رقابت کلمه یې ورته استعمال کړله یعنې خپل ولس یې دې ته متوجه کړي چې دا نې هم په نظر کې لري او دغسې زما عرض دا دی چې دا وضع په افغانستان کښې په دې سیمه کې نور د ترامپ د دغه ستراتیژي په ګټه نه ده یعنې مطلب ښکاره خبره ده چې سیمې عکس العمل او دا صحیح مننم جناب دکتر صاحب درست است که امریکا ادامه جنگ می خواهیم درست است که طرف مقابل طالب هم آماده به صلح و گفتگو و مذاکره نیست لیکن تا به چی وقت هر روز ما پارچه های گوشت و بدن اولادای خود سر سرک جمع کرده بریم فیلین آله فیلن واقعی تلخ جناب زواک سیومی هست واقعی تلخ که فیلن هست ما من هیچ کسی که در بررسی سل بعضی تلاشات داریم بعضی دوستا متاسفانه ما هیچ روزنی را پیدا نکردیم متاسفانه نه در نزد پیش امریکایی ها مثلا دستی
تصمیم گیری اصلی جنگ در افغانستان است. نه متاسفانه در طرف مقابل در مخالفین در مسلح دولت افغانستان طرف طالبان متاسفانه برنامه و سخن واضح درباره اصول اصلا نمیگن. و این طرف و حکومت افغانستان هم تن به طبع بخاطر یک مجبوریت های خود داره چکنان خود مجبوریت تعبیر میکنن یا بعد تعبیری که شما بگوین دولت افغانستان هم بس خود در مورد اصول اراده مستقل نداره. اراده مستقل به این معنی داره ما یک وقت چند وقت پیش یک جلسه بودیم با آقای استاد عبدالکریم خلیلی رئیس شورای اصول مجموعه از مسئولین دیگه هم از شورای اصول موجود بودند یک جلسه کلان ما می سوال پرسان کردم گفتم که شما خب علی بسار شما درباره اصول برنامه را دایر کردین این جلسه را که مردم خواستین درباره اصول صحبت بکنه ولی ما و دانشمندا و مکسار لیکن وقتی که ترامپ اون اعلان میکنه که ما اراده جنگ دارم در افغانستان جنگ شما دی چی اصول همیارین شما رئیس محترم شورای عالی اصول کار خوب کرد وقت گفت ولی تا هنوز ما این مسئله برام روشن نیست این کار دولت افغانستان است که با خارجی ها صحبت کنم کار ما در داخل است همین چی راست که ریکارد اعتراف کرد یعنی ابی یک وقت گفت خانه شما بعد حداقل که مسئله را چیز دیگه نگفت متشکرم از مزی که همین دم جلسه گپ گفت ولی سوال است که در اطرافی که در افغانستان جنگ میکنن فعلا اراده صلح نیست همسایه را به جای خود بگذارین نه چیزی که من میبینم استاد محترم و شاید استادای محترم با ما موافق باشن است که فعلا در افغانستان چیزی قریب دیده میشه استمرار و ادامه جنگ است استمرار و ادامه جنگ معنایش قتل کشتار انفجار انتحار و ایرانی تباهی زخمی کشته بیوه یتیم شهید این فعلا چیزی که فعلا دیده میشه اینمی وضعیت است شما ببینید مشکل دیگه جناب زواک صاحب این شد که آمریکایی‌ها تانستن که جنگ افغانیزه بکنن در نتیجه قرارداد امنیتی که ما از این تریبیون شما بار بار گفتیم که این کار نکنین و کسایی میگفتن که مرگ زندگی ما در قرارداد است ولی بیان جواب بگوین به افغانستان حکومت وحدت ملی متاسفانه در روز دوم به قدرت رسیدن اولین کاری که کرد همین موافقت نامه به اصطلاح امنیتی بود که ما و شما بودیم در مطالعه که ما میکردیم به طور بی‌طرفانه داخل دیدیم به افغانستان هیچ چیزی امنیت نمیاره ولی که نه درست است خب مشکل دیگه شد که در اینجا جنگ افغانیزه شد و تلفات افغان ها را شما آماری که سال گذشته آمدنه یعنی چیزی که اعلان میشه در حدود بیش از 3,500 4,000 نفر از اتباعی افغانستان مردم افغانستان آمار رسمی است رسمی است که هنوز بیشتر از این سال مثلا خب سوال است که در این جنگ تلفات همه تلفات متوجه افغان است خارج آمریکا طرف مقابل این بار علیه آمریکا می جنگیم درست لیکن سوال است که شما چند آمریکایی را آمریکایی ها مثلا خارجی ها چند بقیه کشته شد افغانستان درست است این طرف دیگه میگه که مثلا ما خارجی هست و عرب هست و چیچانی هست و چیچانی هست و پاکستانی هست سوال است که شما چند پاکستانی و افغانی خارجی را در افغانستان دولت افغانستان نیل میگن و قتل رساندین مهم است که در نتیجه عملیات مخالفین مسلح دولت افغانستان مردم افغانستان به قتل میرسن چی افراد و نیروهای امنیتی افغانستان چی هم افراد ادوای ملکی و در نتیجه بمبارد امریکایی و جنگ افغانستان منطقه و قریه ها در افغانستان هم اتباع ملت افغانستان چی هم مردم ملکی و هم مخالفین مسلح که اون فرزندان افغانستان است فرزندان امی کشور است اونا می جنگن متاسفانه در این جنجال جناب زواک سمی خمیری میشه بگه من هستی که امانت که بسیار کم مردم است که حقیقت میگن حرف حقیقت بگوید که ملت آگاه بسازن ملت بر ملت دروغ نگوین اینکه متاسفانه بسیار کم کسایی است که حقیقت میگه آلی سوالی است که در این وضعی که ملت کشته میشه ذبح میشه و تباه میشه سوالی است که ملت باید چی باید بکنه متوجه هستین ملت چیزی کرده میتونه یعنی ملت یک کار کرده میتونه متاسفانه که ما ملت وقتی که ملت چند کار داره اول ملت یک آگاهی کار داره استاد که نمی آگاهی فعلت بشه ملت باید داده شه همین کار رسانه های شما کار افراد است که می آگاهی بر ملت بتیم که او ملت امریکا برای شما جنگ میخواد مخالفین مسلح جنگ میخواد حکومت افغانستان از خود اراده مستقلی برای صلح حتی برای جنگ نداره متاسفانه مجبورتای خود داره حکومتی که مثلا معاش از بیرون تامین میشه خود تامین نمیده خب نتیجه همین است که ما بپذیریم و از طرف دیگه اون طرف اگر حکومت نباشه بی نظامی قانون جنگل میشه در این صورت باید نظام باید موجود باشه نظام باید سقوط نکنه باید نظام وجود داشته باشه این دیگه طرف خزیه خب در نتیجه که همه جنگ میخواد امریکا جنگ میخواد مخالفین جنگ میخواد و جنگ به صلح برنامه نیست اون ملت شما خود چی موقف میگیری با چقدر تدریجی کشته میشی هر روز گوشت پوتوتای پادشاهی گوشتش ملت جمع میکنه مثلا جمع میکنه و هر فرزندت به قتل میرسه امروز تا چی وقت تا کی مثلا اگر این قضیه تا یک سال دوام میکرد ما میگفتیم دادر صاحب که خخ برادر یو کال پر به صبر کو نور لزر کسان نور بدی که شیطان چی وجه مشکل نشه خلا یو کال روز خو بعد خبر ختم شي متاسفانه دا لورا نه کاری زواق سے دال نه کاری دا نه معلوم میگی اصلا معلوم نمیشه که یک سال بعد دو سال بعد پنج سال بعد آلی ترامپ گپ سوچو روشن گفت که ما در افغانستان غیر محدود جنگ نمیفهم چی خلاص میشه درست بر جنگ آلی سوالی است که آگاهی ملت یک
قضیه دوم است که آگاهی ملت باید به اراده اراده تبدیل شود. ملت اراده بکنه باید. کسی که قربانی جنگ است اراده بکنه. سوم اراده تا وقت تمثیل نمیشه که نظم نباشه، تنظیم نباشه و نظم وقتی وجود نمیاد که قدرت رهبری نباشه. حال سوال من از تریبون شما عرض میکنم که با تمام قدرت های شخصیت های سیاسی افغانستان، حکومت افغانستان، مخالفین مسلح افغانستان، دانشمندان افغانستان، استادا و علمای افغانستان که به خاطر نجات خود و خانواده های خود ملت دست به کار شون و در جهت نجات کشور از چنگال جنگ. حالا هیچ کس در برابر احترام چی نمیگه. متاسفانه یک از مشکلاتی که پیشتر ما توییتر هم نشته که من جناب دواک سبی که دمی هستی گلوبالیزیشن و استعمار هم پیشتر رستا زیاد کرد جناب دادر سیف که استعمار شکلش تغییر کرده. یک وقت مثلا مزدور بودن عیب شمار میشد، درست است در قوانین بزرگ خیرات ملی کس محکوم شرم داشت، لیکن امروز متاسفانه میدیا و رسانه و اوضاع قسم شده که نفری که مزدور وابسته به عضو استخبارات باشه شرم نیست، افتخار میکنه که بله ما هستم، درست است. آزادی استقلال یک وقتی که ذات بود، ارزش بود، متاسفانه می که ارزش نیست، تغییر کرده. مفهوم استقلال تغییر کرده، مفهوم آزادی تغییر کرده. از اینکه پاره شما نگویید هر چیزی که ما فعلا تو آگاهی ملت، یک تمثیل اراده ملت، تنظیم اراده ملت، رهبری آل استراتژی باید کار شود که رهبرایی که فعلا هستن جناب رئیس جمهور، رئیس محترم اجرایی، احزاب سیاسی، اگر اسلامگرا هست، مجاهد هست، سکولار هست، سابقه چپی داره، سابقه راستی داره، ناسیونالیست راستگرا هست، ایده هیچ چیز نیست، علما، دانشمندا در مجموع بین که کشتی غرق میشم. بله. کشتی در حال غرق شدن است و یک روز میرسه که ما احساس میکنم زواج اینمی میزیکال ما شیشتیم دا به ممکن نیست. سوات دخل بکین و میز به خبره کو دغه چانس ممکن نه الته بل خبر داد دا واکس بوس د نړیوال سندین خبر د پدی خبره کی چی د افغانستان تزیه بیا یو زل بیا دا خبر اقدم بله د اصل جنگ زیاتیږي د افغانستان تضعیف او تزیه زیاتیږي اسمه یو شمال ته یو هغه جنوب او غرب تزیه افغانستان فعلا برنامه سر کار است و متاسفانه بعضی کسایی هستند که به خاطر تزیه افغانستان وظیفه دار هستند، ماموریت دارند، مکلفیت دارند، بیان که خب حالا ما شکایت کنیم شاید جای نگیرن. من بینوری ما رو میسادم، ما رو میشتم، شاید بگه خب که شما یک پای عرض ما رو میشتم، شما چرا حل دارین؟ سوال است که آیا ممکن است که ما به خاطر نجات کشور ما کاری بکنیم که یعنی به یک حل شه؟ بعضی ممکن است، لیکن اگر ملت تصمیم بگیره، ملت آگاهی بیافه و ملت منظم شو و بسیج شو و یک رهبری ملی بوجود رهبری ملی بوجود بیا و اگر آنو بی رهبرها ممکن که کوش خدا ترس بخورن با هم جور بیان همین قدرتای سیاسی اینا میتونن نقش بازی کنن. امیدوارم این کار شه انشاءالله. از خدا که ترس بخورن خب مشکل خلاص است دیگه. بسیار که به مهم است که از خدا ترس بخورن. جنرال صاحب، گرچه دغه حکومت نه دغه توقع کول او دغه بحث دونه زیات مهاجر نه دی، لیکن په هر ترتیب سره دی چې زمونږ وزیر د دفاع خو وایي چې که ما نه بل څوک ښه وي خو ری دي شي په داسې شرایطو کې چې امریکا د جنګ ادامه غواړي، طالب د جنګ ادامه غواړي او د جنګ قطع کیدل او بریا یوازې په یو ترتیب ممکنه ده چې د کرخې اخواته مراکز د منځه لاړ شي، د پاکستان او د امریکا ملاتل د تروریزم نه بند شي، دا کار نه کیږي. که امریکا دا کار نه کوي، افغانستان زمونږ اردو احیانا که دا صلاحیت ولري، کوم ګامونه باید پورته شي چې موږ خپل ځان نه دفاع وکولی شو؟ ځواک صاحب، هغه اردوګان دوی کولی شي چې د هېواد نجات لپاره اقدام وکړي چې هغه به اسلام یعنی خواهیشی سدی پخپل دعوت طلبانه اردو تراغلی وی او اردوی جورا کردی نتا اردوی نن پده سکل بانه جورا کردی ده چه خلق راضی ده و ماش ده پارا ده امرار ده جوان ده پارا. دنیا دیر اردوگانی دی او دیر خی اردوگانی دی چه پوم دی ستم بانه کار کهی یو آغا ملکونه دی چه ده علمیت دنگانه زواق سب رسیدلی دی تقریبا نوی فیصد خلق با علم دی، روخان دی، با سواد دی، با درک دی، دی پر هر سیاسی مسائل باندی آگاه دی. یا ها ملکون دی چه علمیت نشتا پکی، پر اصطلاح دانش نشتا پکی، سالم تفکر دی رب کم کشتون لری، نفقه که مشکل ای چه پر دست اردوگان باندی چه آغا پر اصطلاح دی د امرار د ماش په خاطر باندې نه د هیواد نه بخنه غواړم چې په دې کې مداخله کوم بحث کوم.
زمنګ اصلي مشکل خدا نه ده چې زما اسکر خنه جنگيږي دا بس خو وخت ماتره او چې زمنګ مشکل بدا وای چې زما اسکر خنه جنگيدلې پرو یا نه جنگيدلې زمنګ اسکر خو راپورونه چې راځي بیچاره وچه ډوډۍ خوري او سنگر ستی حکومت وای چې ته فقط مرمۍ را رسو مرمۍ ورته نه رسیږي خو لیکن هغه بیا هم سنگر نه پرېږدي زمنګ اسکر خو اوس هم په ډېره قهرمانۍ لګیا دي خبره خو په رهبرۍ او په پالیسیو کې ده یعنی دلته په د پالیسۍ په سطح باندې څه تغییر باید راشي زموږ اردو مثلا یو بس چې په ډېرو اردوګانو کې په ډېرو هېوادونو کې خصوصا د انقلاب او دغسې وخت کېږي هغه د ولسونو شریکول دي په دفاع کې یعنی نورې لارې هم شته او که نشته دی موږ د افغانستان د دفاع دپاره چې امریکا یې نه غواړي طالب یې نه غواړي پاکستان یې نه غواړي دا ټول جنګ غواړي نو موږ خو باید د سولې دپاره او د جنگ د ګټلو لپاره کوشش وکړو د سولې کوششونه بیل څه دي هغه خو ډاکټر صاحب خبره وکړله د جګړې د ګټلو لپاره څه کولی شو ځواک صاحب تا هم ډېره ښه خبره وکړه موږ نه دي ویلی چې موږ افغانان بدبختانه قرباني نه ورکوي افغانان په اصطلاح باندې یو تعداد خپل مسؤلیت نه ادا کوي مګر هم جګړې وسط د جګړې زوف وانه داسې د 2001 کال نه جګړه راپایل ده د 2004 کال نه چې جګړه راپایل ده تاسو وګورئ په 2014 کال کې چې مسؤلیت افغانانو ته لوېدلی دی مخکې د هغې نه په جنوب او په جنوب شرق جنوب غرب کې په اصطلاح جګړه شتون درلود نن په سمت شمال کې چهارمترینه نقطه ده افغانستان وه هلته هم جګړې وسعت پیدا کړی هره ورځ قرباني ده هره ورځ وژنه ده حتی په ښار د کابل کې چې قلعه جنګي ده په اصطلاح باندې دلته ټول قوتونه شتون لري د مرکز د افغانستان نه دی مسونه ده هم نشاندهینده ده دا دی چې یعنی یو هغه ملکونه دي چې پر خپل تمایلي اساس پر خپله مینه پر خپل محبت باندې دې وطن دفاع کوي ګوره هر کله چې موږ نسبي اتحاد پیدا کړی ځواک صاحب ډېرو لویو قدرتو ته موږ شکست ورکړی هم کله چې موږ بې اتفاقه شوي یو د تا په نظامي سیستم د قومي او د مصلحتي او د بې تجربګي او د بې مسلکۍ په اساس باندې جوړ کړي هغه به ډېره مشکل وي چې هغه وکولی شي چې هغه کوم اهداف چې دي هغه ترسره کړی شي نو په دې اساس ما په دې درته وویل چې ګوره یو وخت کې د ظاهر خان په وخت کې په دېرش افغانۍ باندې به خلک راتلل خپل عسکري به یې کوله مګر نن 14,000-15,000 په سر د دې نه هم تاسو پوښتنه وکړئ چې څومره خلک د صفوف د نظامي نه تښتي فرار کوي یو هغه واقعیتونه دي چې خلک یې نه وایي نو په دې اساس باندې زه دا خبر درسم منم چې اوبه په سر کې خړې دي په سرچشمه کې خړې دي که چېرې اوبه په سرچشمه کې پاکه وای حکومت د خلکو په منځ کې کار کړی وای د خلکو زړونه یې لاسته راوړي وای خلک یې د حکومت پر محور ټول کړي وای قانون ته حاکمیت ورکړي خپل مسؤلیت ادا کړی وای به ډېر اسانه وای چې تا هم نظامي سیستم اداره کړی وای هم د ملکي سیستم اداره کړی وای نو په دې اساس ډاکټر صاحب وایي چې دغه سیاستمداران نه موږ توقع لرو دې سیاستمداران په دغه تاریخ د 1300 کالو کې چې تر نن سلسلې پورې راغلي دي چې افغانستان نن د سیګار یو برنامه را خپره شوې چې ویلې د افغانستان 2% خاورې د مخالفین تر قدرت لاندې نه نه په خپله د څه شي ښکارندوی دی خو د همدغه سیاست مدارانو چې بدبختانه د خلکو د بطن د من نه دي راوتلي د خلکو د پشتیبانۍ پر اساس باندې وجود ته نه دي راغلي د بل ځای نه رادیسان شوي دي د بل ځای نه تعمیل کېږي د بل ځای نه په اصطلاح حمایه کېږي دا په خپله هغې تر څو چې دسان شوي سیاست مداران وي تر څو چې دسان شوي حکومتونه وي او تر څو چې دسان شوي پالیسیګانې وي موږ د دې مشکل نه ځان نشخلاصولی د دغه دسان شوي پالیسیو حکومتونو او سیاست مدارانو نه باید ځان خلاص کړو او د هغې لارو ما هغه ده چې ډاکټر صاحب ویلي ډېره ډېره زیاته مننه کور مدان سلامت اوسئ ګران لیدونکو تاسو هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وئ راتلونکي بحث پورې خدای سپارو الله مو ملشه